په فایل کې که په هالند کې د کرکټ د روانه سیالۍ په اړه معلومات راکړی چې افغانستان ټیم هم ورته راغلی دی. دا چې کوم مسابقه ته موږ راغلي وو دې ته ډیویژن 1 وایي، آی سی سي ډیویژن 1 وایي. دا د هغه ملکونو کېږي چې کوم د نړیوال کپ ته لاره منلي، او هغې کې دوه ټیمونه زموږ چې دي د افغانستان او د سکاټلینډ یې پکې اچولي دي. دې سره چې کوم څلور ملکونه به په راتلونکي نړیوال کپ کې لوبه کوي، هغه چې دی کینیډا ده، کینیا ده، آیرلینډ دی، او ورسره هالینډ د دې ملک دا هېواد دی. د دې ملکونو د دې مسابقو اصل مقصد دا دی چې دا چې کوم غټ ملکونه دي، پاکستان، آسټرېلیا او انګلینډ او دا نور ملکونه چې کوم دي چې کوم ټیسټ پلینګ نیشنز وي، دې سره چې دی د دې موږ د نورو ملکونو د رانکینګ پته لګي، ولې چې هغه لس هغه دي او شپږ دا دي، د هغې لسو خپل رانکینګ شته، د دې لاندې شپږو رانکینګ په دې ټورنامنټ جوړېږي. نو هغې نه پس به یولسم، دولسم، دیارلسم، څوارلسم، پنځلسم او شپاړسم نمبر چې کوم ټیمونه دي د هغې پته لګي. او بیا دې سره غټ تړون د فنډز دی چې ته به څومره برس ځې عمره به زیات فنډ تا ته ملاوېږي د کرکټ دپاره د آی سی سي طرف. او په تېرو نړیوالو سړیو کې چې لوبېدلي وو کومې ډلې، هغه په دې ځای کې په دې لوبو کې ګډون کوي که نه؟ د پخوانیو به هم ورسره ګډون کوي. نه، دا چې کوم مونږ یو کوالیفاینګ راوند کړی په ساؤت افریقا کې تقریبا یو نیم کال مخکې، هغه هغې کې چې دي څلور هېوادونه چې دي هغې نړیوال جام ته لار منلې وه، او هغه چې ما څنګه د څلور ملکونو نوم واغېسته ده، او هغې سره دوه ملکونه چې کوم افغانستان په پنځم نمبر باندې فینش کړی وو، سکاټلینډ په شپږم نمبر، دا شپږ ملکونه چې دي دا به د دې نه ډیویژن 1 جوړ کړی دی. اوس د دې ډیویژن 1 په خپلو کې مسابقې کې دي، ډیویژن 1 د شپږ ملکونو کې به دې اوس معلوم وي چې په ټاپ باندې کومې ملک دی. د دې چې کله پته ولګي بیا چې د آی سی سي نه کوم فنډز راځي، هغه بیا دې ته په نمبر نمبر په خپل رانکینګ لحاظ سره ورکوي، په نمبر لحاظ سره ورکوي. د افغانستان لپاره دغه سیالۍ چې دي تر ډېره پورې د لومړی ډیویژن سیالۍ نوې دي، دا څومره ارزښتمنې دي ورته؟ ډېر ضروري دی، ولې چې دې نه چې دا کوم دا مسابقې کېږي، دې سره ته هر شپږ میاشتې پس، اته میاشتې پس د خپل ټیم وزن ګورې، د خپل ټیم صلاحیت پرې تلې چې دا په دې شپږ میاشتو کې دې څونه کار کړی دی، دوی څونه ترقي کړې ده. نو یو نیم کال مخکې چې موږ کله دې مسابقو ته راغلو، نو موږ پنځم نمبر باندې راغلو. هغې نه پس چې بیا مونږ تقریبا څلور میاشتې مخکې، پنځه میاشتې مخکې دوی ملکونو سره مسابقې وکړې چې کوم مونږ بیا نړیوال جام ته لاړو د شلو ورځو، هغې کې بیا مونږ اول نمبر فینش. نو د دې فرق ښیي چې زموږ ټیم چې دی بره روان دی، پنځم نمبر نه ماشاءالله په شلو ورځو مقابلو کې بره لاړو یو نمبر مخکې. دا مقابله چې نن مونږ څنګه شروع کړې، مونږ کینیډا سره میچ، مونږ په کوالیفاینګ راوند کې یو نیم کال مخکې کینیډا نه میچ بیللو، نن هم ترنه میچ وګټلو. نو دا چې دی یو خو تاسو ته پخپله پته لګي چې دا ستاسو ټیم په څونه اوبو کې دی، دا خپل صلاحیتونه نورو چت کړي دي که نه چت کړي، کوچنګ پسې اثر کړی دی که نه دی کړی، څونه چې دی باندې دا خرچه کېږي، دا پې اثر کوي یا نه کوي لګیا دی. دوی دا دی، او ورسره ورسره مونږ چې کوم ټوله دنیا ده، هغې ته ورسره ورسره یو پیغام ورکوو چې مونږ ورځ ورځ بره روان یو، قطر روان، دا ډېر ضروري شي. انشاءالله زه خو مونږ خو چې د قلم کوم ټورنامنټ ته راځو، اوس لږ سه لږ ورځې مخکې چې مونږ ورلډ کپ ته تللي وو د شلو ورځو مقابلو دپاره، نو هغې کې د دنیا مضبوطترین ملکونو خو زموږ هلکانو کې یا زموږ ټولو سوچ دا یو چې مونږ به ګټو. بیلل چې دی هغه خو راځي کرکټ حصه ده، خو پلان دای وي چې انشاءالله چې کوم ټورنامنټ کوو، کوم میچونه کوو چې ټولو ګټو، خپل خپل ځان دپاره پیل کړو. مونږ ظاهر کړو چې مونږ خپل محنت کوو، خو خپل هر څه پوره توانایي او خپل انرژي ورسره صرف کوو، هغې باندې کوشش کوو. او اصل وجه دا چې زموږ ملک دپاره خپل هم وطنونو ته پاره ټول دپاره چې کوم زموږ شاته خلک دي، هغه ټول ته خوشخبری ورکوو، او څه په دې دونه د مشکلاتو وخت کې سره څه خبر هم لاړ شي. نوروز منګل، که په پیل کې د نننۍ بریا په اړه باندې راته ووایه، څومره خوښ یې او د نورو غړو دا مورال څومره ورته پیاوړی شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په اول کې تاسو ته ډېره مننه کوم، او د لارو بر سړی نه جلد راغلی دی. واقعیا هم چې نن ډېره ستره ورځ د افغانستان لپاره چې نن یو ځل بیا کاناډا ټیم ته ماتې ورکړه، او واقعیا چې دا کامیابي د غونډ افغانانو ته، زه ټول افغانانو ته دې مبارکي وایم. ډېره غټه ورځ وه، که تاسو وګورئ کاناډا ټیم څه موده مخکې موږ د میچونه هم ګټلي وو، خو هغې نه وروسته چې دوی سره موږ کله د 500 ورځو مسابقې وکړې، او نن د ټورنامنټ اوله ورځ وه، او دا د
ویکټ په نسبت وزارت هم چې واقعا ډېره مشکل هدف مو دوی موږ ته راکړی وو چې 260 منډې دوی جوړې کړې. نو د کرکټ ماهرینو هم دا خبره کوله چې یاره دا رنزونه ډېر زیات دي او دوی نشي کولی دا پوره کړي. کله چې بیا پوره شول کله چې بیا پوره شول هغوی څه فکر کول؟ واقعا چې کله دوی پوره کړه نو هلته یو د آی سی سی یو غړی ناست و، نو هر یو لوبغاړي ته مبارکي ورکوله او شاباسي ورکولو. نو موږ دا به کوم یو تماشایی به ناست وي، خو کله چې زه هوټل ته راغلم نو هغه د آی سی سی یو ممبر شپ کوم غړی و ناست و. نو واقعا هغوی مخکې خبر شوي افغانستان ټیم راغلی دی او دوی به هم دا سوچ کولو چې یاره داسې توکلي لوبه کوي داسې راځي او ګټي. خو نه، نن چې دوی کومه لوبه پروفیشنل طریقې سره وکړه لکه څنګه چې دغه نړیوال ټیمونه لوبه کوي، دا یو 260 منډې جوړول په دې ویکټ باندې دا ډېر غټ هدف و. نو واقعا چې دوی ټولې داسې متاثره کړه نو زه ډېر خوشحاله یم. او ماشاءالله چې هلکانو کوم رنزونه وکړه دوی کانفیډنس کې شو چې په آینده کې نور مسابقو کې دوی هغه کانفیډنس مطلب نور رنزونه وکړي. نو واقعا چې ډېر غټ لوبه وکړه. لومړی پچه خو هم کاناډا وګټله، نو په هغه وخت کې چې دومره لوی هدف مو وټاکل او پچه هم دوی ګټلې وه، نو تاسې چا ناامیدي ښکاره کړه او څوک هیله مند و چې یاره موږ به بریالي کېږو؟ یاره زه به دا هم چې هغوی کله پچه وګټله او دوی خپله دغه خواهش وکړه چې موږ بیټنګ کوو، او زما د کوچ کې درخان دا پلان و چې موږ پچ وګټو دوی ته نمبر ورکوو، خو هغه دوی وګټه پخپله نمبر وکړو. دا تاسې معنا ظلم داسې و؟ ظلم داسې و بچې، موږ څه و چې خوښ هم هغه خدای تعالی وکړه. خو بیا هم زه به دا وایم چې خو بیا هدف چې وټاکل شو هغه لوی هدف دی. هدف بالکل، موږ همدا پلان کړی و چې یاره تقریبا څه تر 200 شلو تر 225 زیات هدف دوی موږ ته ونه ټاکي. خو همدا خبره وه چې 25 یا 30 رنځونه دوی مونږ نه زیات وکړه، چې هغه اوله کې ښه بالینګ مونږ شو، بیا په اخره کې ښه بالینګ مونږ شو. نو واقعا چې هدف ډېر زیات و، او د کاناډا ټیم هم دا ویلي وو چې یاره په نوي ویکټ باندې دومره هدف ورکول د افغانستان بیټسمنان به ونه کول چې دوی پوره کړي. خو نو کله چې موږ راغلو ډریسنګ روم کې کېناستو، نو کوچ کبیر خان دا پلان وکړو چې یاره د هغوی بیټسمنان کولی شول دا رنځونه، نو موږ یې ول نه شو کولی. نو هر چا باندې خپله ذمهوري واچوله لکه څنګه ماته وشي یاره د کاناډا کپتان وکړه ته د افغانستان کپتان ته باید رنځونه خامخا وږي. نو دا یو غټ داسې هغه غوندې مې شو، خو بس د خدای فضل و چې مثال کوم پلان موږ جوړ کړی و په هغې باندې موږ ډېر کامیاب لاړو. او په دې کې زه هم دا وایم چې د خلکو دعاګانې موږ سره وې، نو ډېر غټ بری مو وکړو. په نننۍ لوبه کې که د خاطرې په ډول راته ووایې، چا ته په غوسه شوې او چا نه ډېر خوشحاله شوې؟ یاره غوسه خو زه شپ ورځه درانه درشمه، ځکه چې هغه سلو اوور ډېر کوي. لکه امپیر همدا خبره کوي چې تاسو باید دا لوبه چې دا خپل وخت کې تاسو سر ته ورسوئ، هغه چې دی له غوندې وخت ډېر ضایع کوي. نو زه کله کله پسې ورشم، ورته وایم چې وروره لږ زه زر کوله ته څه شی کوې، ما ته وایي چې ده شپه ورځ تمانچې راوباسلې او تمانچې ځان سره کوي ده. نو خو بیا لوبه چې وه واقعا چې نورعلي ځدران او شهزاد ډېره ښه لوبه وکړه، موږ ته کوم هغه مشکل هدف و، هغه کوم مشکل وخت و چې موږ دوی نه غوښتنه کړې وه چې تاسو به دا وخت په ویکټ تېروئ. شاید انشاءالله خپله موږ ډاډه کېږو، نور لوبغاړي موږ ډاډه کېږي، او پیچ کې به هم دومره مشکلات نه وي. هماغه رقم وشوه چې دوی ښه شرکت وکړو، بیا همدغسې ما هغه زغرستان زه چې کومه لوبه وکړه واقعا ستاینه مې وه. موږ به یې وستایو ولې نه ولې نه. نو دغه یو ورځ وه چې ډېره ښه تېره شوه. د نورو پاتې 5 هیوادونو سره هم تاسو سیالي لرئ، که په کوم مقام کې چې راشئ تاسو ډېر بریالي یا خو د لومړی مقام دی چې هغه خو بې شکه ارزښتمن دی، نور هم کوم مقام تاسو ته ارزښتمن دی؟ لکه څنګه مخکې کوچ کبیر خان صاحب خبره وکړه چې یاره موږ چې کوم ځای ته تللي یو، که هغه د نړیوال ټیمونو سره مو لوبه کوله، نو موږ همدا ویلو چې موږ به اول مقام ګټو، ځکه چې یو هدف چې ټاکې نو ته به مخکې زه کته وایي چې یاره څلورم پنځم مقام زه اخلم، نو هغې نه راتلګ نه نه ده پکار. نو انشاءالله موږ کانفیډنس کې یو او امید هم لرو، او دغه توانایي موږ کې شته چې دغه لوبه موږ ښه وکړو. څو چې موږ ښه لوبه وکړو انشاءالله موږ به ګټو، ښه لوبه ونه کړو نو موږ به نه ګټو. او یو ټارګېټ چې ته ځان ته وټاکې چې یاره زه به دا ټارګېټ رسوم، لاس ورته رسوم، نو هغه به رسېږي. نو انشاءالله دانا چې یاره نننۍ ورځ لوبه وګټله، موږ به چېرته مطلب ریلیکس شو یا به آرام شو، نه دې نه وروسته نور هم چمتو کې لپاره چمتووالی ساتو چې تر څو دغسې دغه نورو ټیمونو باندې همدغسې فشار وساتو.
په دې ټیمونه کې تر کاناډا وروسته کوم ټیم نه ویریږه یا کوم ټیم ته باید ډېر امادګي ولرئ؟ یاره زه به دا ویم چې ویره خو ټول ټیمونه په کار ده، ځکه چې کرکټ داسې نه ویل کېږي. یو متل دی وایي که دښمن دی ګیدړ هم وي تیاره دې زمري ورته نیسي. دا خبره ده، نو ما خبره وکړه چې په دې ټورنامنټ کې ټاپ ټیمونه چې همدغه کاناډا او آرلین دي، نو د خدای فضل نه هم کاناډا د ماتې ورکړې ده او انشاءالله سبا نه به سبا به آرلین سره ښه میچ کوو او چې ښه لوبه هم وکړو انشاءالله نتیجه به ښه راوځي. ستاسو د بریالیتوب په هیله مننه فورمه ده.